Assalamu alaikum dear students. Nan چې دی زمونږ لیکچر نمبر 9 دی خو یاره دا نوی چپټر چې دی دا به سټارټ کوو یونټ نمبر 10 ایسډ بیسز اینڈ سالټس او دا زمونږ لیکچر نمبر 9 دی کنسپټس اف ایسډ او بیسز دی پکې ایسډ څه شی دی دا یو لیټن ورډ دی ورډ دی د څه شي د لیټن ایسډ ورډ دی د لیټن لاتینی زبان ورډ دی ایسډ چې دی دا راوتی دی د ایسډس نه ایسډس وایي ترش ته او دا چې دی دا لیټن ورډ دی بیا موږ سره چې دی دا لیټمس پیپر چې موږ کله راوالو دا بلو لیټمس پیپر او په دې کې موږ دا کیدو په دې ایسډس کې دا ډپ کو دوبی پکې کو دا یو سر نو دا ریډ شي په کلر کې په دا ایسډ ایچ سی ایل وي کې چې نو 3 وي او که H2SO4 وي خو بلو لیټمس پیپر چې دا ریډ کوي او ایکوس سولوشن د ایسډس چې دی دا کرنٹ کنډکټ کې دا موږ چې کوم ډیلی لایف کې دا بیټریانې کورونو کې کم یوز کوو نو دا غونډې بیټریانې چې دا الکتریک کرنٹ کنډکټ کوي د تیزابو په ذریعې سره دا کمې بیټرۍ چې موږ استعمالوو او د سولر د پلانټس وغیره ته دغه کوو کنیکټډ کوو نو دې کې H2SO4 وي سټرانګ ګیسز چې دا کوروسیو وي او فیبریک ډسټرای کوي او برن سکن چې دی دا سکن سیزي چې کوم سټرانګ ګیسز بل دا چې په کپړه وي شي نو کپړه بالکل سیزي او ایگزامپلز د ایسډ چې دی د سټرانګ ایسډ هغه چې دی چې نو 3 او H2SO4 دی موږ سره د ویک ایسډ ایگزامپل هم شته C3 ډبل او ایچ او دا ویک ایسډ دی دا ریورسیبل دی او دا ایرریورسیبل دی ایرریورسیبل او ریورسیبل موږ ډسکس کوو دې حواله سره که څه کوېسچن وي نو کمنټ باکس کې تاسو کولی شئ شکریہ